را جدا شوی یم د ګرمیو محفل نه تازه را جدا شوی یم د ګرمیو محفل نه تازه مې زړه په چا پسې وران وران دی او ساړه دی خپل ځان را ساره ستړی شان روان دی او ساړه دی د غزل مازیګر د غزل مازیګر خپرونه له کریم الله اتل سره. سلامونه احترامات مې قبول کړئ درنو ملګرو، کریم الله اتل یم او تاسو له مامون ټي وي چینل څخه د غزل مازیګر خپرونه ګورئ. د غزل مازیګر په نننۍ خپرونه کې راسره خوږ ژبې ترنم ویونکی محترم حمید فضل صاحب مېلمه دی. خپل مېلمه ته هرکلی ستړي مه شي وایم فضل صاحب ستړي مه شي. مننه ژوندی اوسئ کورونه. زه هم ستاسې چینل ټولو ملګرو ته سلامونه او مینه وړاندې کوم. مننه. خیر اوسئ. فضل صاحب لومړی له تاسو ترنم اورو، له ترنم وروسته بیا نور ترنم نه مخکې ما سره څو بیتونه دي وایي چې نه داسې نه ده چې فقط په شاعرۍ پوهېږم، زه په اصولو د تمامې زندګۍ پوهېږم. نه داسې نه ده؟ مننه. نه داسې نه ده چې فقط په شاعرۍ پوهېږم، زه په اصولو د تمامې زندګۍ پوهېږم او په بدل شوي تال کې ماته نغمه هم پېژنم. په بدل شوي تال کې؟ مننه. په بدل شوي تال کې ماته نغمه هم پېژنم، موسیقي اورمه پاچا په موسیقۍ پوهېږم. غزل د طاهر ځلاند دی را سره چې د ژمي د لومړي موسم باران دی او ساړه دی خپل ځان را ساره ستړی شان روان دی او ساړه دی د ژمي د لومړي موسم باران دی او ساړه دی خپل ځان را ساره ستړی شان روان دی او ساړه دی تازه را جدا شوی یم د ګرمیو محفل نه تازه را جدا شوی یم د ګرمیو محفل نه تازه مې زړه په چا پسې وران وران دی او ساړه دی خپل ځان را ساره ستړی شان روان دی او ساړه دی په زړه مې مېلمانه د پېښور جانان یادونه زړه مې مېلمانه د پېښور جانان یادونه ورخ د سپینې واورې او پغمان دی او ساړه دی خپل ځان را ساره ستړی شان روان دی او ساړه دی یوازې یم لمر مخیا رازه وړانګې خورې کړه یوازې یم لمر مخیا رازه وړانګې خورې کا یوازې یم خپل کور راته زندان دی او ساړه دی خپل ځان را ساره ستړی شان روان دی او ساړه دی د ژمي د لومړي موسم باران دی او ساړه دی خپل ځان را ساره ستړی شان روان دی او ساړه دی. ډېره زیاته مننه فضل صاحب له ترنم ډېر خوند یې وکړلو. فضل صاحب ترنم ته څنګه مخه کړې ده او ولې ترنم کوئ؟ مطلب علت یې څه دی؟ فضل صاحب داسې ده چې د ولیکوال نه بس شاعرۍ سره مې مینه او ترنم سره همدا علت دی چې کله کله ترنم کوئ. مننه، ډېر خوند یې وکړلو. خوښ هم نه ده چې ټپې سره وکړو؟ ولې نه؟ یاده ته چې زه اخر به لاړ شي یما تا ګړۍ په ګړۍ مه وایه چې زما
ید دروغ جنو میں دمڑی شاہ زد جانان غیگا کی چالی دلیوم ید وینو ڈھکا خلای راوڑا یا جنای تیار پسې بنگړي خوړلې دینا ید پسرلی علم راغلنو او پر پلکی بنگړي ماچوي دینا یا ولا میں فکر در تنونو یو اسمه د زړستنې کږي در پوسې دینا ننې ظلم منی دنو او پچم کې ګرځي بالختونه ټولوينا بے وفا زنیم جانانا موایا ماتا بے وفا سلنگینے کمی زمانا موایا ماتا بے وفا موایا ماتا بے وفا مننه ډیره زیاته فضل صاحب تاګم خوښ شو درسره ډېر خوښ درنو لیدونکو دا وه د غزل مازدیګر خپرونه چې ما کریم الله تل درته وړاندې کړله تر بلې خپرونې درنه اجازت غواړم الله مو